السلام علیکم مینوالو څنګه له امید لرم چې تاسو به ښه یاست او زمونږ فلحال روان یو دوبۍ اویرتا او زمونږ دا گاډی دا خراب شوی دی او مونږ اویرتا روان یو ځکه چې گاډی مو خراب دی ډیر وخت نه او په کارونو کې مصروف یو نن مونږ دا سوچ وکړو چې دا خپلو مینوالو ته هم یو ویډیو جوړ کړو او هغوی ته هم چې دی دا د دوبۍ لږه کومه خستواله دی دا هم تاسو سره شیر کړو دا وګورئ دا رایټ سایډ ته زما برج خلیفه دی برج خلیفه او دې وخت کې د لمر د کېناستو ټایم دی نو وګوره څونه ښکلې څونه ښکلې شان دی صورت راځي دې وخت کې نو ما ویل چې مینهوالو ته هم وښیمه او اوس مونږ روان یو اویر ته او دې کې درته یو خبر وکړم دې برج خلیفې ته ته ګورې عمران بای دا ښکاري داسې ته بای چېرته ستنه ولاړه ده دا دا دنیا ټول نه غټ بلډینګ دی چې 180 منزله دی پورا ورلد نه دی بلډینګ یو سل لسات یا منزل دی دا او دې ته ټیکټ فی کس چې کله منزل پورې دی تاسو څو منزل ته ځای هغه منزل سره هغه حساب سره وتا سو ټیکټ ورکوي نو هغه نه پهلا زه تاسو ته سره دی دا یو پیرا خستواله خیما چې دا یو بل بس دې برښنه مو فیجو دی دا یو وخت نورم پکې ناستو دی او ډېر ښکلې شان دی یو ویو دی دا وګورې دا نن دی راته رایټ والا رایټ والا رایټ والا دا وګورې څومره ښکلې یو عکس پکې راځي دی وخت کې او ډېر ښکلې دا کې یو بل خبره دی عمران بای چې دا کله وریش دا برج خلیفې نیمې پورې وریځي دا حقیقت دی چې کله وریځې وي په دوبۍ کې برج خلیفه چې دی دا برج خلیفه دی په وریځو کې ډوب ولاړ وي د نیم د وریځو لاندې وي او نیم له پاسه وي نو دې نه تاسو اندازه کولی شئ چې دا څومره نو مینهوالو څوک چې زموږ دا ویډیو ګوري سونم پښتانه دي سپیشل تاسو لپاره موږ دا ویډیو کوله ځکه چې اردو کې ډیر زیات ویلاګز دي هر طرف نه تاسو کتې شئ په دوبۍ کې داسې ډیر اردو سپیکینګ والے دي نو موږ دا سوچو چې موږ خپل په ژبه کې خپل خلکو سره اظهار ولې نه کوو نو سونم چې زما پښتانه رونه دي دا ویډیو زما ګوره تاسو سره ډیر زما خواسته چې زما دا سه چینل چې سبسکرایب کړئ او